السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو څنګه یې امید دے چې بخیر الله مخصاته الله مخشاله ساته ملګرو نن بیا ان شاء الله د نوید موټر بارګینه تاسو ته ویډیو کوم هغه کې به تاسو ته مونږه ایکزیو گاڑی هم کوي او هغه سره سره چې دی تاسو ته به مونږه ملګرو هونډا سیویک هم کوي ٹھیک تا نو ویڈیو تر داخیر پوری وګورئ چې یاره پوه شئ په ویډیو باندې او داسې نه چې سکپ کوئ را سکپ کوئ نو هغې سره بیا سړي ته پته نه لګي چې یاره څه دي که نه نو دا ویډیو چې کومه کوم ملګرو شروع مې د دې ایکزیو نه وکړه انشاءالله ورپسې ګاډي کې ګاډي له به بیا ځمه بله ایکزیو د هغې نه پس چې دی بیا به هونډا سیویک له ځم ٹھیک شو نو دا ایکزیو ګاډی چې کوم دی ملګرو دا پوسټارټ ګاډی دی تاسو لیدلی شئ دا هم زما پرس نه دی ٹھیک تا نو گاڑی پرل وائٹ کلر کی دے ملګرو ٹھیک تا گاڑی خپل گاڑی تازه فرش گاڑی دے استعمال نه دی ایچ آئی ڈیز لائٹونو کی دے ٹھیک تا صفا گاڑی دے خپل گاڑی دے د دې شلکم لس لاکھ روپئے ڈیمانڈ دے یعنی 980,000 ٹھیک تا چالا پکار ہوئی تا سرات لے شے دن ویت موٹر بارگین ویزٹ کھو لے شے گاڑے کتے شے پخپل بانی او ودے دلتا دا معمولی گونتے کی کیر خیمیر خیر آگر لی ملگرو دا کمپون سر ہوگی ٹھیک تا او نور گاڑی خیستہ گاڑی دے خپل گاڑی دے چالا پکار ہوئی تا سرات لے شے دن ویت موٹر بارگین ویزٹ کولے شئی ایچ آئی ڈیز لائٹونو کی دے 2007 ماڈل لے 7-8 ماڈل لے پوش سٹارٹ گاڑے دے لاکھ تے دے ٹیم کی ٹھیک تا او شلکم لس لاکھ روپئے دے قیمت دے ڈیمانڈ دے یعنی 980,000 ٹھیک شو چالا پکار ہوئی تاسو رات لے شئی نوید موٹر بارگین تا وزٹ کولے شئی او دین علاوہ بلا ایک زیو گاڑے منگ سارا ولار لے حغیل ہم زب هر انسان خپل یو سوچي ملګرو د هر چا خپل خپل ریټونه خپل خپل حساب کتاب وي د ګاډي اوس دا ګاډي چې کوم ولاړ دی ملګرو دا هم پوش سٹارټ دی دا هم 7-8 ماډل دی ملګرو ښه ښایسته ګاډی دی پرل وایډ ګاډی دی او ګاډی تاسو لیدلی شئ ٹھیک ده د دې ریټ به تاسو ته په دې سیټ ګلاس باندې په خپله ښکاره شي 10,50,000 روپے دے ڈیمانڈ ہے ٹھیک شو 10,50,000 د دې ایکزیو ډیمانډ شو د هغه ایکزیو ډیمانډ چې کو زکوم پخپله شلکم 10,00,000 روپۍ ملګرو ګاډو کې سفر مرخ نشته دی خو بس د هر انسان خپل سوچ خپل ریټ خپل حساب کتاب وي زما خپل یو سوچ دی دغسې دا دوه ګاډي چې کوم مونږ سره ولاړ دي ملګرو ویډیو به لږ اوږدېږي په دې به هم خبره کوو د دې ویډیوګانې د دې دواړو ګاډو آلرډي په چینل باندې شته دی خو دا دواړه ګاډي چې دي آلرډي چینج را چینج شول کسانو ته نو په دې باندې یو پیر بیا چې دې زه ویډیو کوم ٹھیک ده او تاسو ته ښیم ٹھیک ده دا هونډا سیویک ګاډي چې کوم دي ملګرو دا هایبرید نه دي دا 1800 سی سی دي ٹھیک شو او په دوانو کې سپریګان مریګان شته دي او سپری دوه مسله نه کوي ملګرو خو دا دغه چې کوم دی دا 14 او مین ایکسیډنٹ او دا مسئلے کې ٹھیک شو نور په ګاډو کې سپریګان مریګان شته دی ملګرو خو د ګاډو ریټونه به انشاءالله چې ښایي په دغه ګاډي ډیمانډ چې کوم دی ملګرو 680,000 روپۍ دی ٹھیک شو 680,000 مخکې دې 720,000 روپۍ سونه ډیمانډ اوس بلکې ستاخت دی 680,000 روپۍ 680,000 روپۍ د دې ډیمانډ کوي
باقی بدی کی بیا دا گاڑی چکم دے دا بیا زما دے ملګرو ٹھیک شو او دا ما پرسنل دے نو دا با تینګنی کلر دے ملګرو تاسو دل شي استعمال گاڑی دے ٹھیک تا اسی بورت نہ وای فریش دے ٹھیک تا فریش نہ دے استعمال دے ٹھیک تا دے دن حال دے ٹھیک شو مل کرو زو ملګرو د خپل گاڑی ڈیمانڈ کوم 6,00,000 او 10,000 روپے ٹھیک تا سنگ چې مې ته هغه تل کې زو کې خپل گاڑی ریټ وې چې یار زمانہ گاڑی ریټ کم دی 9,80,000 روپے دا غسی دلته اوس دا زمونږ د بل روډ دی دی د دې گاڑی ڈیمانڈ کوي 6,80,000 زمانہ گاڑی ڈیمانڈ دی 6,10,000 روپے ٹھیک شو وانا 2006-07 ماڈل دی او دوانو کی سپریگان میگان شوی دی شتیپے کی او بلا خبر دارا چی دا دی گاڑی دا ریم چی کم دے دا لگ مختلف دے کولے دے تا سویل دے شد زمان دی بائی دا گاڑی چی کم دے دیر ٹیر کی ہوا نشتا دے او خواب پہترین ریم پکی لگے دلے ملگرو دے ہم دن نو گو رہی ٹھیک تا دے شلکم والا کرو پائی ڈیمانڈ ٹھیک شو دا جس دا سلیٹی ہوندی کلر دے ٹھیک تا او زو خپل گاڑی 6,10,000 روپے ڈیمانڈ پر انشاءاللہ ریٹ بابا کی کاؤ پا دغی کی بم ریٹ کاؤ پا دی کی بم ریٹ کاؤ آگا ایک زیو گاڑی چی میرا تا کمی خوالے پا آگی کی بم ریٹ نہ کاؤ ٹھیک شو نو چالا پا کاروی تا صورت لے شے دنے وید موٹر بارگین تا ویزٹ کاؤ لے شے او چی صحیح انشاءاللہ بلکل بکاو دا ویڈیو نورا مزید اگ دی کی بیا با انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کی پنور گاڑو مانی بیا خبری کو دے سر مالی اجازت رکھے اللہ فرمائے.